بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ابل اشباد حریپور په یو کلی پلیا کې یو نامعلوم زناور حمله کړی چې 15 چیلې وجلې دي او مړی ولا چې چلې او اینه تسکلې ده. او بیگانه ابل اشباد حریپور په یو کلی منډیا کې دې زناور حمله کړی ده او یو چیلې وجلې. زمنګ یو دوست منګ سره تصویران شیر کړل. هغه ویل زمنګ چیلې هم خوړلې دا بیگانه بلش با. نو خلکو ویلې چې دا چیتا دی او څوک وایي چې دا لګړ بګړ دی. دا تصویران منګ ته بیګاره سینډ کړي دي. نو د ویډیو جوړولو مقصد مې دا دی چې د دې خطرناک ځناور نه د خلک ځان وساتي. او دا چیلې په باړه کې ولاړې وي، چیلو هغه ځای کې ولاړې وي او دا چیلې دې ماته کړې ده. نو دا نامعلوم ځناور سی شی دی. خلک علاقې والا تلاش کوي او سرچ اپریشن جاری دی.